بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم کتونکو کاشف عارف یم. دا وخت به تاسو لا یو اهم خبر درکو د پیښور په ورسک روډ باندې د سیکیورټي فورسز په ګاډي باندې دماکه شوې ده. په دماکه کې تر دې دمه چې کوم رپورټونه راځي په هغې کې ویل کېږي چې د څلور نه پنځه کسان چې په زخمیان شوي دي. په دې کې چې کوم دی دا هم ویل کېږي چې په دې کې د اف سي ایل کار هم دي او عام خلک پکې هم زخمیان دي. تر دې دمه چې کوم صورتحال دی په هغې کې د دماکې وروسته سیکیورټي فورسز چې کوم د سیکیورټي ادارې دي هغې په علاقه کې سرچ اپریشن شروع کړی دی. پولیس هم په موقع باندې موجود دي. ریسکیو ټیمونه هم رسیدلي دي چې کوم زخمیان دي هغې نږدې هسپتالونو ته رسولی شوي دي. په علاقه کې په غټه سطح باندې سرچ اپریشن شروع کړی شوی دی. ورسک روډ دا دماکه هغه ځای کې شوې ده چېرته چې د پېښور پرایم هسپتال په ورسک روډ باندې دی. رنګ روډ چې کوم دی ورسک روډ سره ملاویږي هغه ځای کې دماکه شوې ده. که ورسک روډ موږ وګورو دا هغه روډ دی چې څو قدمه مخکې لاړ شي دلته کینټ هم واقع دی. بیا آرمی پبلک سکول هم دی دلته نږدې. دلته که موږ وګورو د دماکې ځای سره نږدې د گورنر خیبر پختونخوا حاجی غلام علي خپل ذاتی کور هم دی. بیا که لږ په فاصله کې وګورو نو دلته د خیبر پختونخوا چې کوم نگران وزیر اعلی دی اعظم خان دا هغه کور هم دی. په علاقه کې سرچ اپریشن شروع کړی شوی دی. تر دې دمه چې کوم اطلاعات دي په هغې کې د څلورو نه تر پنځو پورې کسان زخمیان شوي دي. پولیسو پلټنې شروع کړي دي د دماکې وجوهات معلوموي. تر دې دمه چې کوم تفصیل و هغه موږ تاسو سره شریک کړو. نور چې څه تفصیلات وي موږ به تاسو سره نیغ په نیغه شریکوو. موږ سره اوسئ.